Grano Lidunku, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. The Microsoft Excel dwa zarnina s function aw formula the course salurami waraz dars ta kharag last. Po tir misal ki munga the zarpa amaliya bani kar kadaw. Nan gwaalam taas sara the tafriq aw taqsim po amaliya bani kar ukam. نو د دې د پاره زه کوم دغه لیکل تیار شوی دغه د باندې رائټ کلیک کوم دا کاپی کوم او دې قسمت کې دا بیرته زه پیسټ کوم او دې ملټیپلای په ځای باندې لیکم چې ډیوایډ اپریشن اگزامپل یعنی د تقسیم د عملی مثالونه او لاندې لیکم چې اگزامپل 1 اول مثال پو اول مثال کې زه په دې باندې تاسو سره کار کوم چې کچېری تاسو مثلا یو تجارت لرئ د دوبۍ نه په عمده شکل باندې تاسو مثلا بعضی وسایل دی اخلي مثلا بازار دوبۍ ته کمپیوټر اخلي مونیټور اخلي هارډ ډیسک اخلي عمده شکل باندې مثلا دیرش تنه کمپیوټر دی یا دیرش تنه هارډ ډیسک دی تاسو په 1 لک روپۍ باندې اخلي نو تابن چې کله تاسو دا خرڅوي نو تاسو ته باید دغه اصلي د هر یو د یو جنس قیمت معلومی مثلا دیش تانی تاسو په 1 لک روپۍ واخست دا نه تاسو ته پسو تمامي هغه نو تاسو خپل مصارفات سره یو ځای کوي او دغه قیمت ته نوې تر څو تاسو آینده کې هغه خاص کړئ نو اول مثال په دې باندې تاسو سره کار کوم لازم لیکم چې آیټم او دغه نو وروسته لیکم کوانټیټي دغه نو وروسته لیکم نیټ کاسټ او دغه روس تلیکم پر آیټم کاست دا د سلیکوم لګ بولډ کوم او د سیو فارمټ تور کوم لیکم چې مثلا ز دوبۍ ته تلم هارډ ډیسک مې واغستلې مونیټر مې واغستلې په همدې شکل باندې سی پی یو مې واغست او بل مثلا کیبورډ مې واغستلې هارډ ډیسک مې لس ثاني واغستلې مثلا شل دانې مې واغستلې دا مې تقریبا دیش تانی مونیټور مې واغستلې او شل دانې مې کیبورډ واغستلې او سل دانې مې کیبورډ او شل دانې سی پی یو واغستلې دا هارډ ډیسک شل دانې تقریبا ماته په 1000 روپۍ باندې تمام شو او مونیټور دیش تانی تقریبا ماته په 6000 روپۍ باندې تمام شو دا مونته او په همدې شکل سی پی یو ماته تقریبا په 8000 روپۍ تمام شو او کیبورډ ماته په 1000 روپۍ باندې 2000 روپۍ باندې تمام شو سل دانې یا 1000 بس صحیح نو اوس که تاسو وغواړئ چې تمام شو تاسو بغیر د نور مصارفاتو نه دغه یو دانه آیټم په دوبۍ کې په 100 روپۍ تمام شو نو دې دپاره زه څه کوم دلته په دې مثال کې د تقسیم د عملیې څخه کار اخلم نو اول رازم لیکم چون موږ غواړو نتیجه دلته معلومه شي او فورمول هم په همدغه ځای کې لیکو لیکم مساوي دغه نه وروسته نیټ کاسټ اخلم مجموعی قیمت او د کیبورډ نه بیا د تقسیم بټن باندې کلیک کوم او دغه نه وروسته په کوانټیټي باندې کلیک کوم یعنی دغه مجموعی قیمت واخله په تعداد باندې تقسیم کنو چې کله دا کار وشي نو موږ ته د هر یو آیټم هغه کاسټ چې کوم دی پر آیټم کاسټ هغه موږ ته معلومیږي د نه وروسته بیا په انټر باندې کلیک کوم چې کله په انټر باندې کلیک وکړو تاسو وګورئ ماته وایي چې دغه هارډ ډیسک کې شل دان تاسو په 1000 روپۍ اخیستي دانه تاسو ته په 2000 روپۍ تمام شوي د نروسته تاسو خپل مصارفات سره اٹکوي او دغه مثلا سل پرایس معلومه چې تاسو دا په سو باندې خرڅوي صحیح دغه مثالونه اډوانس مثالونه دغه باندې اوس کار نه کوم تاسو ته مخکې هم ویل چې بیا ان شاء الله پاینده کې په هغه باندې په تفصیل سره کار کوم نو اوس که زه وغواړم چې دا د نورو قیمت هم معلوم شي دغه اول سل کې چې مونږه فارموله تطبیق کړې دا سلیک کوم کلیک کوم او دا نورو سره یو ځای سلیک کوم او کیبورډ نه کنټرول ډی باندې کلیک کوم نو تاسو وګورئ د هر یو قیمت ماته د جدا جدا معلوموي دیرش تانې مونیټور چې مونږ په 6000 روپۍ اخیستي دانه په 2000 روپۍ تمام شوی دی یعنی مونږ ته قیمت په هغه دوبۍ کې تمام شوی دی شل دانې سی پی او چې 8000 روپۍ مونږ اخیستي په دوبۍ کې دانه مونږ ته په 1000 روپۍ تمام شوی او سل دانې کیبورډ چې 1000 روپۍ مونږ اخیستي وي دا نه مونږ ته په دوبۍ کې په 1000 روپۍ تمام شوی که چیرې دا مثلا زه هغه کوم چې مثلا 8000 روپۍ ورته ولیکم صحیح ده 8000 روپۍ چې ورته ولیکم نو ماته وایي دا تاسو ته په 8000 روپۍ تمام شوی دا چې اوس په 100 خرڅوي هغه ستاسو خپل کار دی یو مسله بل یو بل مثال په دې کار کوم تاسو ته که چیرې تاسو مسؤول د معاشات اصلي لکه مخکې چې تاسو ته نور مثالونو کې کار وکړو مسؤول د معاشاتو استئ
غواړی تاسو د سیو منظم غو سیستم معاشات لپاره جوړ کړئ. د مثال په توګه زلته لیکم چې امپلای نیم ډیر لیکل نتیریو کې چې وخت ځایږي، دغه نه وروسته لیکم پوسټ، او دغه نه وروسته لیکم منتلی سیلری صحیح ده، او دغه نه وروسته بیا زه لیکم پر ډے سیلری صحیح ده، پر ډے سیلری د میاشتې مثلا د ورځې څومره معاش کیږي د صحیح شوه، ورکینګ ډیز، او دغه نه وروسته لیکم نیټ سیلری. دا مثال نسبتا پخوانی مثال ته لږ ذره مغلق غوندې دی، خیر په هر صورت باندې دونه سخت نه دی، فقط لږ توجه غواړي چې تاسو ورته توجه وکړئ. دلته وګورئ، تاسو سره اعظم لیک، ما سره یو څو کارمندان دي، عمر دی، علی دی، عثمان دی، او احمد دی ما سره. دا دواړه دا ټول موږ سره سیلس آفیسران دي صحیح شوه، مارکیټینګ ټیم کې موږ سره کار کوي. د دې د میاشتې معاش دی 15,000 روپۍ، د ده 1,500 روپۍ دی، او د دې چې دی تقریبا 15,000 روپۍ معاش دی، او د دې تقریبا 15,000 روپۍ معاش دی، ښه د ده 15,000 روپۍ معاش دی، فرق نه کوي. په دې خاطر زه غواړم چې داسې حساب لږ ذره منظم شي. نو که چیرې تاسو غواړئ چې د دې د یوې ورځې معاش معلوم کړي، ځکه بعضې وخت کې مونږ معاشات د ورځې په اساس هم پردخت کوو، یا که مثلا مونږ عضوي او غیر عضوي په نظر کې ونیسو چې یو کس څومره ورځې حضر دی، هموږ نه معاش ورته ورکوو، نو باید د ورځې معاش معلوم شي مونږ ته. نو که چیرې وغواړی چې تا ته د یو ورځې معاش معلوم شي، طبعا دغه منتلي سیلري چون یو میاشت 1.5 ورځې زیاتره حسابیږي، شپږ ورځې بعضې کسان حسابوي، بعضې کسان 1.5 ورځې، نو زه 1.5 حسابومه. دغه د میاشتې معاش په وخت لږ تقسیم به کوي په 1.5 باندې، د یو ورځې معاش مونږ ته معلومیږي. نو دې دپاره زه لازم لیکم مساوي، او د منتلي سیلري باندې کلیک کوم، ورته دا واخله، دغه نه وروسته تقسیم بټن باندې کلیک کوم، او ورته تقسیم که په څو باندې، په 1.5 باندې صحیح شوه. دغه نه وروسته بیا په انټر باندې کلیک کوم. چې کله مې په انټر باندې کلیک وکړو، د یو کس د یو ورځې معاش ماته ښایي 15,000 د میاشتې معاش دی، او دا چې تقسیم په 1.5 کې د ورځې 1,500 روپۍ راځي. که غواړي چې د مکمل میاشت مثلا د ټولو کارمندانو معلوم شي د هر یو ورځې معاش، نو زه څه کوم، د اول خانه کې سیل کې چې ما پیدا کړی دی، فرمول مې تطبیق کړی دی، دې باندې کلیک کوم، دا لاندې نور خانې ورسره هم سلیکټ کوم، او د کیبورډ نه کنټرول ډی باندې کلیک کوم. نو تاسو وګورئ، د هر یو کس د یوې ورځې معاش ماته معلوم شو، دا 15,000 د میاشتې دی، د 1.5 ورځو د یوې ورځې 15,000 کېږي، د ده 1,500 روپۍ دی، د یوې ورځې 1,000 روپۍ کېږي، د ده 15,000 روپۍ د یوې ورځې 15,000 روپۍ کېږي، د ده 15,000 روپۍ د یوې ورځې 1,500 روپۍ کېږي. اوس که فرض مثال دې کس د مثال په طور باندې 1.5 ورځې کار کړی مکمل، د مثلا 15 ورځې کار کړی دی، مثلا انپیډ لیو یې اغوستی، د 10 ورځې کار کړی دی، د مثلا مکمل 1.5 ورځې کار کړی. اوس که غواړی سیلری معلوم کړي، د نیټ سیلری دا خو ساده خبره ده، د مخکې چې مونږه د ملټیپلای یا د ضرب عملی مثالونه کار وکړو، هغه ضرب عملی دلته مونږ استعمالو. نو دلته سر اعظم لیک مساوي د ورکینګ ډیز واخلا، چې څومره ورځې د کس مونږ سره کار کړی، دا ضرب کا په څه کې، په پر ډے سیلری د یوې ورځې په معاش کې، یا یو ورځ معاش واخله د ورکینګ ډیز، یا دلته خو مانه ډیر راغلی لیکل شوی دا ډیز دی، اصلا ورکینګ ډیز څو ورځې مونږ سره کار کړی، په دې کې ضرب کا، او دغه نه وروسته انټر باندې کلیک. نو تاسو وګورئ، دې کس مونږ سره د میاشتې 15,000 روپۍ معاش دی، د ورځې د 1,500 روپۍ معاش کېږي، 1.5 ورځې پوره کار کړی، نو تاوان چې 1.5 ورځې پوره کار کړی، د ده معاش هم پوره پردخت کېږي. نو زه که دا نور وغواړم معلوم کړم، نو څه کوم، داسې دا سلیکټ کوم تر دې لاندې زی پورې، او کنټرول ډی باندې کلیک کوم. کنټرول ډی باندې چې زه کله کلیک وکړم، نو د هر یو کس معاش ماته ښایي، د ده وګورئ 15 ورځې کم دی، 1,500 روپۍ معاش دی، د ورځې 1,000 روپۍ کېږي، 15 ورځې نه دی راغلی یا غیر حاضر دی، په هر صورت معاش نه پردخت کېږي. نو 15,000 روپۍ د ده د یوې میاشتې، د دې میاشتې معاش 15,000 روپۍ شو. په همدې شکل مونږ سره په سلهاو نور مثالونه دي. نو دا مونږ سره دلته ورونو دغلته یو اسم نه پاتې، دا اصلاح کومه، ورکینګ ډیز لیکمه، چې چون جمع ده نو په دې خاطر ډیز باید لی شي. نو دا مونږ سره د تقسیم د عملي واضح یو څو دانې ساده مثالونه. په بل مثال کې انشاءالله تاسو سره د تفریق په عملیه باندې کار کومه.